د خیبر پختونخوا صوبے د قدرتی آفتونو انتظام ادارې شمالی وزیرستان کې د ضربیا زب عملیاتو متاثرینو لپاره څه د پاسه 15 کروڑ روپو فنډ جاری کړی دی. د پیښور ډیویژن ټولو 15 ضلعو پیښور، نوخار، چارسدا، مومند او خیبر ضلعو کې د پولیو ضد 2 ورځنی قامی کمپاین په کامیابۍ سره روان دی او د پولیو ټیمونو د حفاظت لپاره مکمل انتظامات کړی شوي دي. د خیبر پختونخوا نگران حکومت قبایلی ضلعو کې د شپږم نه تر 12 جمعاته پورې د 2000 نه زیاتو زنانه او طالباتو لپاره د میاشتنی سکالرشپ پروګرام تر 2015 پورې غځولو منظوري ورکړې ده. په ضلع کورم کې د وروستنیو نښتو وروستو د ضلع انتظامی او امنیتي ځواکونو د هلو ځلو په نتیجه کې د امن د قایمولو لپاره د پاړه چینار په ګورنر کاټیج کې د لویر اپر او مرکزی کورم قبایلي مشرانو یوه لویه جرګه ترسره شوې.